په سوابۍ کې په ګدون مانیری او ټوپۍ علاقه کې د باران ورېدلو سلسله شروع شوې. ولې باران سره د ورځ نیمه شپه جوړه شوې ده، په رڼا ورځ هم د نیمې شپې منظر جوړ شوی دی. علاقه کې موسم صورتحال هم طوفاني دی او باران سره ګلۍ هم ورېدلې ده. تازه احوال اخلو د خپل همکار امجد علي نه. جی امجد، خبر مو کوي؟ جی بالکل، نن په صوابۍ کې درجه راځي تقریبا پابند دي، اولس بجې دي. تا ته دا ښکاري چې دا د شپې پابند دي، دولس بجې دي. یو کس په پاچیله کې هم یو بل انسان لیدلی نه شي، او بل طرف ته موسم چې دی هغه هم ډېر زیات یریدونکی موسم دی، ځکه چې اسمان لوپړه کېږي او باران هم ورېږي او ګلۍ هم ورېږي او تیاره تک توره ده. نو خلکو او بل طرف ته د میندو د والدینو ټلیفونونه مختلف اسکولونو ته ځي، ځکه چې اسکولونه کھلاو شوي دي. اسکولونه سټارټ دي، د میندو ته هم ډېر زیات پریشانیان دي. والدینو ته دا اسکولونو ته ټلیفونونه کېږي چې زموږ د ماشومانو به څه حاجي بل یو ګټ پاتېده چې یو بل خلک نه ویني. نو زموږ په دې علاقه کې سوابۍ ټوپۍ کدور په علاقه کې دې ټایم کې پېښ کوي بارش باران روان دی، ورسره ګلۍ ته پټول نه افسوسناک خبره دا دی چې د یو ګټ په پاتېده کې یو بل سړی نه ویني. حالانکه درجې په باندې یو ورځ بجې دي او دا چکار کې دا د شپې په باندې دولس بجې دي. او بل طرف ته د وابدي والو د وابدي همت ته سلام دی چې څنګه تیارې انداز او وابدي بي بي بوتلې دا نو خلک ډېر زیات پریشان کون صورت حال سره دې ټیم کې مخ کې. جی صحیح، مننه نام جه دلی د تفصیلات لپاره.